الحمدللہ پکم مزار اقدس د یو کامل ولی د یو کامل شخصیت چې عالم ربانی او د وخت یو ډیر لوی شخصیت چې د ساول ډیر قاضی هم پاتې شو دغه مبارک او دی مبارک په هندوستان کې علم حاصل کړو او ډیر د وخت یو جید عالم یو فقیر یو درویش چې دا هغه استی وا چې د تخپل دادا مرشد حضرت پیر شاہ قاسم سے مبارک موڑا شریف پیر سے مبارک رحمت اللہ علیہ د امام الاولیاء لقب ورکړو دا هغه ہستی دا او دا هغه ہستی دا چې د مبارک دا سریازات مجاهدی د الله او د غد رسول صلی الله علیه وسلم په مینا کې او په محبت کې کړی وی چې مبارک دو لسکاله مسلسل چیلو ګوره دو لسکاله شپک کالے چکم دے غرونو کی چلا کڑے وا دا سے او یو چلا دا سے کڑے وا مبارک چی سلوی خروزو کی صرف یو پیرا خورا کے کڑے وا رو جماعتی بے صرف پا بوما نکولو او مبارک با فرمائے چی سلوی خروزی بعد انسان تا خپل دا وجود لوگا محسوس کی گی وی مونگتا چی دا کم لوگا عام روزی کو محسوس کی گی وی دا دا نفس لوگا دا د وجود اصل لوګه وای دا سلوې خورزی باد محسوس کیږي نو مبارک چې کله دا خبره کوله نو یو مریدې په زړه کې رااله چې سلوې خورزی باد که سو خوراک کین نو خو به مړ شي نو مبارک دا سی فراست نظر الله ورکړو حضرت سوکای بابا جی سے مبارک رحمت الله علیه دی هستی مبارک تا او دی مبارک وته دا سی مخ مبارک راتو کو ورته ویلی ولی زول مړ شوم سولی او مبارک دا حضرت سید فضل غفور بابا جی صاحب رحمۃ اللہ علیہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نسے مبارک تے سعادت تل خیرا او فرمائل بے چمال خلق راضی دعا تا سوکرا توئی چ نوکری میں نشتا سوکرا توئی روزگار میں نشتا سوکرا توئی دام بسلم دا خودی دا پارا سو کمران ل چما اللہ سرم ملو کا ما رب سرم ملو کا او فرمائل بے بیا بے جلال کرالو کمال سکرال چې ما خپل رب سره ملو کا زما خپل رب سره رابطه جوړه کا چې کم دړه د قلب رابطه ده وای په ور وځو کې به چې کم دی داغه رب سره رابطه جوړو ما او داسې لوی مقام چې مبارک د فقر او د درویشۍ جون تیر کړی دی په لنګر کې به اکثر چې خشاک کم شو زمنگ شیخ و مرشد حضرت صاحب مبارک رحمۃ اللہ علیہ فرمائی چی دوی مبارک بو فرمائی چی زما دا کور نہ کٹ رو باسائی او آغا کٹ نہ بازوگان لری کئی او آغا دی اور تکی دی لنگر پی پوخ کئی دا سی دا فقر و درویشی جند مبارک تیر کڑے ہو او فرمائل بے چی دا دی دربار شریف پا مسجد خوا کے چی کم کوئے دے فرمائل بے که زما د دی کوی وبم چاوس کلی پروز د محشر به ال جنت تزم چې داغه د پاره هم په دربار الهی کې سفارش وکړه دا سی لوی هستی وا الله تعالی ول ډیر لوی شان ور کړو دا مبارک تقریبا چې 110 یا 120 سال په عمر کې په 1976 کې په 22 اپریل باندې په روز جمعرات دنیا نه فنای کړو وا او مبارک دا سی لوی شخصیت وو چې د د پس د وفات هم تصویر نه وته مریدانو به چې تصویر وباسلو تصویر به وسوځېدو نو بیا د مبارک چې کوم د مرشد د حضرت پیر طریقت رهبر شریعت حضرت شیخ عبدالرحیم المعروف باغداری صاحب رحمت الله علیه سالک آباد شریف داستانی چې کوم د د مرشد بچیو اغا ورترالو د ته مبارک ته پخوا کې ودرېدو چې بابا جی صاحب یو تصویر اجازه توکا نو بیا د مبارک یو تصویر وته چې هغه اوس اکثر د دوی مبارک مریدانو سره شته د مبارک مانی دوه گنبته جوړ دي دا دوه گنبته په ولی جوړ دي چې دا مبارک مانی کله دا گنبت جوړ شو نو دا مبارک یو خپل مرید یو خلیفہ حضرت خان بابا رحمت الله علیه مانی چې یادی کی پسوات کې دا غي مزار شریف ته اغلا مبارک لپاره خوب کرالو چې بچي په دغه گنبت کې دا گلکار نہ نسوار لڑ شوی دی داغی په وجه په ما د الله رحمت نہ راوریږي دا الله د طرف نہ رحمت راما دی نہ راوریږي نو بچے کیا دا گنبد شہید کا بس حاجت ہی نشتا منگلا اللہ سم روز را کڑی دا
و هغه مرید ته چې کله دوی مبارک په خوب کې وفرمایل نو هغه مرید عاشق و د دې باباجي صاحب خپل ځمکه ایسی حصه خرڅه کا او په باباجي صاحب رحمت الله علیه بل گنبد جوړ کو بیا سبحان الله. دې سره د دې فرزند ارجمند حضرت علامه سید ذوالفقار شاه صاحب رحمت الله تعالی علیه هم آرام فرما دے چې دا مبارک په 1988 کې شهید شوو چې ډیر مجاهد هستی وا او ډیر جید عالم او مبارک د دغه دین اسلام په خدمت کې خپل سر مبارک ورکړی دی. الله تعالی دی د دې فرزند ارجمند جمله صاحبانو شهیدانو سره درجات بلند وګرځي. حضرت سید فضل غفور المعروف سوکی باباجی صاحب رحمت الله تعالی علیہ زمونږ د نقشبندی مبارک شیخ او مرشد دی. دوی چې کوم دی د حضرت پیر طریقت رهبر شریعت سید عبد المستعان المعروف بنیر باباجی صاحب رحمت الله تعالی علیہ تا نقشبندیه ورکړی وه او حضرت پیر طریقت رهبر شریعت حضرت سید عبد المستعان بنیر باباجی صاحب رحمت الله تعالی علیہ دوی ته چشتیه مبارکه ورکړی وه. دوی مبارک تبادله کړی وه او ډیر مبارک الله ول ډیر لوی شان ورکړی وه. الله تعالی دی د دوی مبارک جمله اولیاء او صاحبانو سره درجې بلند کی. آمین. او په سنتو داسې کامل منګولې خخې کړی وي چې ټول عمر د حضور علیه السلام د سنتو موافق جون تیر کړی و. منیر باباجی صاحب رحمت الله علیه فرمایي چې یو موقع باندې زرالم مازیګر د مانځه ټایم دوی مبارک جمع ورکوله وایي ما هم داسې منځو کو ټوپۍ حالت کې وایي راته وفرمایي چې مولانا صاحب تا خو پټکي کې منځو نه کو وایي ما ورته ویل چې جمع را نه تلنو بس زرمې رکات را گیر کو وایي راته وفرمایل چې مولانا صاحب دا مز دې دوباره را وګرځوه. د حضور علیه السلام د سنتو مطابق دې منځو نه کو وایي بیا مې پټکې والو او د دوی په حکم مې دوباره مز ادا کو. نو داسې د حضور علیه الصلات وسلام په سنتو دې منګولې خښې کړې وي. ریاضات و مجاهداتو کې ډېر لوی مقام ول الله ورکړو. یو مرید فرمایي چې زه تینه بیعت شوم وایي راته وفرمایل چې بچې زما خو جون داسې دی چې زه خو په خپل هم خوراک نه کومه او په مرید باندې هم دغه محنت کومه چې هغه دا هم دا نفسیات ختم شي دا شیطانی حملې پې ختم شي. نو بچې کما سره وخت تیرېده نو ریاضات پکې بیا وایي ما ورته وفرمایل چې قربان بس زه هر څه ما تاسو ته درکړی دي ما تاسو ته ځان جوړی کې در لړه کړی دی. نو وایي باباجی صاحب به هم او ما به هم په درېمه ورځ باندې بیا خوراک کولو او هغه هم داسې خوراک نه چې په ډکه خېټه باندې وایي لږ شان خوراک پی په خپل هم راوباسلو او هغه به مو دواړو چې کوم دی په شریکه باندې وخوړو. هغه مرید فرمایي چې کله زه باباجی صاحب رحمت الله علیه دې ریاضاتو ته ورواچولم وایي د باباجی صاحب په کور کې یو میخه وه وایي ما به چې میخې لا روټۍ په اوبو کې خوشتکه وایي دونه دا نفسیات پر مانې غالب شو چې ما به قریب وه چې د هغه میخې لا خوشته شوې روټۍ به خوړلې وې وایي دونه به سخت اوږیم. خو بیا چې کله وایي د دې لوږې خوند مې واشتو وایي دای کې څه ډېر عجیبه خوند دی وایي بیا چې کوم خیر او برکت ماته د هغې د برکت الله تعالی راکو د هغه ریاضاتو مجاهداتو وایي د هغې بیا الفاظ چې کوم دی ما سره اوس نشته چې کوم هغه لوږ کې ماته الله تعالی کوم مقام بیا راکو. زمونږ شیخ و مرشد حضرت پیر طریقت رهبر شریعت حضرت سید پیر سید شمشاد علی شاہ باچا سے مبارک رحمت اللہ تعالی علیہ دوی مبارک تب ډیر تشریف روڑو او د دوی یو مریدو حضرت خان بابا رحمت اللہ علیہ فرمایي چې مانا د دوی په خدمت کې چانه وګټلې خو یې حضرت اکبر پوری پیر سے مبارک رحمت اللہ علیہ رانه په خدمت کې ګټلې وا. ما ورته ویلې سنگ جی ای سره زما ملاقات شو او یو موقع باندې د باباجی صاحب رحمت الله علیه د کور مخې ته میخې سوټه کړې وه سوټه کړې وه د باباجی صاحب رحمت الله علیه د مانځه د راوتو وخت وایي زه زه لاړم وایل چې بلچۍ راوالم هسې نه چې د باباجی صاحب رحمت الله تعالی علیه جامې دې سوټه کې ګنده نه شي وایي ما لا زه لاړم بلچۍ مې چې راواغسته چې رالم وایي ستاسو شیخ او مرشد حضرت صاحب مبارک رحمت الله علیه لګیا او په لاسونو باندې هغه سوټې لرې کولې وایي آ بلچۍ مې نیولې وه او داسې مې ورته کته او حیران ولاړوم چې او هو تا خو ویلې چې مانه به په خدمت کې څوک کو نو ګټي خو سر د پاسه سر شته وایي آ بلچۍ لاس نیولې زه پاتې شوم او صاحب مبارک رحمت الله علیه لګیا او او سوټي په خپلو پاکو لاسونو باندې لرې کولې چې باباجي صاحب بوس روز یو بیا پې د پاسې خاوره واچولې چې د باباجي صاحب رحمت الله علیه کپړې چرته بین مازه نه شي. نو باباجي صاحب رحمت الله تعالی علیه
ډیر لوی شخصیت او الله تعالی دی د دې په نقش قدم باندې زموږ ساسو د ټوله ژوندۍ تیر کی. او کله چې دا حضرت سوکای بابا جی سے مبارک رحمت اللہ علیہ وصال شو نو د دې زړه باندې بچ کله ډاکټران هغه سټیتوسکوپ کې خودلو نو د دې ما شان زړه بعد الله تعالی په ذکر کې جاری و. ډاکټرانو خیال و ګمان دا وکړو چې بابا جی صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ خو وفات نه دی خو هغه ته پته نه و چې بابا جی صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ ټول عمر د الله تعالی په ذکر کې تیر کړی دی. دا قلب چې کوم دی د الله په ذکر کې عادت کړی دی. نو ډاکټران نه پوهېدل بیا چې د دوی مبارک خلفا مریدین رالو نو هغوی ورته وفرمایل چې نه بابا جی صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ وصال شریف شوی دی او د دوی په جون باندې هم دغه حال و چې د دې زړه مبارک په د الله ذکر کولو او پس د وفات هم د دې دا کرامت دی چې هماغه شان د دوی دا زړه د الله په ذکر کې مصروف دی. نو دا مبارک په باره بانډه کې آرام فرما دی چې په حضرت سیدنا سوکای بابا جی صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ ماندی ادیگی رسال پور شری د دې خوا کې مزار شریف ته الله تعالی دی د دوی مبارک د خیر او د برکات او نازم د ټولو جولای ډکی کی. الله تعالی دې زموږ د ټولو د دې په نقش قدم باندې ژوندۍ تیر کی او د دې په خادمانو کې غلامانو کې دې پروز د محشر زموږ ساسو د ټولو شمار راولي.